په ننګرهار کې د 1400 میلیونو افغانیو په لګښت په 1400 ولسوالیو کې ښوونځیو ته د نوې ودانۍ چارې پیل شوې. په دغه ولایت کې د ولسي تړون د ملي پروګرام مسؤول استاد زاید وایي یادو ښوونځیو ته ودانۍ په معیاري ډول جوړیږي چې د درسي خونو اداري خونو سربیره به نور ضروري ملحقات هم ولري. ننګرهار کې تقریبا فی الحال چې کوم مکاتبو کار روان شوی دی تقریبا د 1400 میلیونو افغانو کار روان دی. موږ سره په د پاک اوبو یا صحیح اوبو دپاره دې ته په هر مکتب کې چې کوم ضرورت دی هغې ته کوی ایستل کېږي، ورسره په څنګ کې تشنابونه هم ایستل کېږي، او کوم ځای کې چې د مکاتبو چاردیوالي نشته دی په بالخصوص د اناسو مکاتب چې دي هغو ته به هم چاردیوالي جوړیږي. دغه شانته اداري خونې لکه موږ چې دلته یو مکتب ولیدو چې هغه یوه خیمه جوړه کړې د اداري خونه ده، نو په دغې تعمیر کې به یوه رسمي او اداري خونه هم دې ته په نظر کې نیول شوې. دغه به هم تر سره رود، مومندره، کوټ، بټي کوټ، کاما، درینور، خیوا، ګوشتا، دور بابا، خوګیاڼي او یو شمیر نورې هغه ولسوالۍ دي چې دم ګړی پکې د ولسي تړون د اکرا برنامې تر چتر لاندې د ښوونځیو لپاره نوې ودانۍ جوړیږي. زده کوونکي وایي تر دې وړاندې د ښوونځیو د سرپنا د نه شتون له امله په باد او باران کې زده کړې د خنډ او ځنډ سره مخامخ کېدلې. دا مکتب چې جوړ شوی اوس مخکې موږ زده کړې کولې، هلته د هغه چت نه و. د مکتب اوس مکتب جوړ شو، موږ د ولسي تړون څخه ډېر خوشحاله یو چې موږ ته مکتب جوړ کړو. موږ به باران او ژمي او ساړو کې موږ خپل درس ته ادامه ورکړو. چې باران یا باد موږ زده کړه نه شو کولی، اوس دا مکتب د ولسي تړون څخه جوړ شوی. موږ ډېر خوشحاله یو، نور ملګري خوشحاله دي، ټول مکتب شاګردان خوشحاله دي. په همدې حال کې ځایي قومي مخور د ښوونځیو د رغنیزو چارو خوښ دي، خو د ښوونځیو تر څنګ د ځینو نورو رغنیزو چارو د ترسره کېدو غوښتنه هم کوي. خوشحاله خو په دې یو چې اوس د دې نه ګډ چاپېره حیاته تاسو وکړئ، په دې هم خوشحاله کېږو. او هغې نه ګوره هغه مکتب د موږ لوڅ بس ډېر که نه یعنې دښته کې دی چې حیاته تینې وشي، په دې حیاته باندې موږ ډېر خوشحاله کېږو. کلینیک د مکتب حیاته، سرکونه، برق، ابرسانی، اوبو، ساګانې او دغه غوښتنه هم ده سپینده کې اجتماعي پروګرامونو کې دغه سر ته ورسو. موږ ته چا کارونه نه دي کړي، اوس د طالبانو یا د امارات په اجازه باندې موږ دلته د خلک راغلي دي کارونه راته کوي، او هیڅ امنیت ډېر ښه ډاډمن دی او موږ په دې باندې مطمئن یو. بل به دی دغه باندې دا خو ډېر غټ خدمت دی، موږ ته صدقه جاریه ده، ټول عمر دا مکتب چې آباد دي موږ ورسره دا کلی آباد دي. او داسې دی چې د باید چې موږ ته احاطې دیوالونه وشي، دا مکتب دی موږ د تفې په سر باندې دی، اګر چاپېره زنانه وناسو دغه دی مکتب دی، دا موږ ته ډېر ضرور دی. د بربیار د دوړ سیمه چې په نسبي توګه نام نه بلل کېږي، د دې سیمې اوسېدونکي وایي چې ځایي طالبان د رغنیزو چارو د تطبیقونکو سره ستونزه نه لري، او هر مرستندوی ټولنه کولی شي چې د دوی په سیمه کې په خلاص مټ رغنیزه پروژې پلې کړي. ارواپوهان په دې باور دي چې په پوهنیزه ډګر کې مناسب ماحول په درسي بهیر مثبت اغیزه کولی شي. په ننګرهار کې تر اوسه تر ټولو لوی خنډ په پوهنیزه بهیر کې د ښوونځیو لپاره د سرپنا نشتون یادېده. اوس به ولیدلی شي چې د دغه برنامې پر مټ څومره زده کوونکو ته د سرپنا په برخه کې اسانتیاوې برابرېږي. سباون ساحل، شرق راډیو تلویزیون، د خوږیاڼو کږې ولسوالۍ.